بسم الله الرحمن الرحیم. زه خلیل الرحمن یو ځل بیا تاسو ته د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم نه د انګلیش په یو نوي لیکچر کې مخاطب یم، چونکې اختر پکې منځ کې راغلی او د اختر چوټیانې وې، نو ډیر وخت چې دی موږ تاسو سره مخاطب شوي نه وو. زموږ ډیر داسې سبجیکټس به وي چې هغه به د اختر د چوټیانو د وجې نه تاسو سره د هغې لیکچرز وغیره نه وي شیر شوي. نو د اختر نه پس چې دی موږ یو ځل بیا په فرش مایند سره چې دی تاسو سره حاضر یو، او ننني لیکچر کې چې تاسو ته به پته وي موږ په زړو په پریویس لیکچرو کې پریپوزیشن ډسکس کړي وو. د پریپوزیشن کم یوز چې مختلف پریپوزیشن او د هغې یوز چې دی هغه موږ ډسکس کوو. ننني لیکچر کې هم هغه زوړ ټاپک دی، خو په هغه زوړ ټاپک کې موږ یو نوی څیز چې دی هغه ډسکس کوو. په پریپوزیشن کې چې دی موږ یو داسې دوه پریپوزیشن به ډسکس کوو چې هغه تاسو سره نه دي ډسکس شوي مخکې. نو لیکچر طرف ته راځو. تاسو به په بورډ باندې نه یوز اف پریپوزیشنز په هغې کې چې دی اولنی کم پریپوزیشن چې دی په د ننني لیکچر کې اولنی پریپوزیشن زړی تقریبا موږ شپږ اووه پریپوزیشنز او د هغې یوز چې دی هغه ډسکس کړي دي. خو ننني لیکچر کې چې دی ایټ او او ان آن دا دوه پریپوزیشنز چې دی دا به ډسکس کوو او د دې یوز به ډسکس کوو. نو تاسو به وینئ چې ایټ ما څنګه لیکلی دی د دې پنځه شپږ چې دی کامن یوزز دي، خو په هغې کې چې دی ما ستاسو سره څلور یوزز چې دی دا لیکلي دي. موږ به نن دا څلور یوزز چې دی دا ډېر موسټ کامن دي، دا په ډیلی لایف کې چې دی دا یوز کیږي. دا آن چې دی دا ایټ چې دی دا د کم صورتحال کې په کم ځای کې یوز کیږي، نو د هغې کم کامن یوزز چې دي هغه به نن موږ ډسکس کوو. ایټ چې دی اولنی تاسو به اینئ چې with point of time. ایټ یو داسې پریپوزیشن دی چې هغه منګه د یو ټایم چې دی د یو سپیسیفک پوینټ سره چې دی هغه ډسکس یوز کوو. څنګه یوز کوو؟ اگزامپلونه به نور هم کلیر شي. he will come at 10 o'clock. په دې سینټنس کې تاسو به اینئ چې 10 o'clock چې دی دا یو پوینټ آف ټایم دی، څنګه چې ما لیکلی دي چې ایټ د یو سپیسیفک پوینټ آف ټایم سره چې دی یوز کیږي. نو په دې سینټنس کې دا 10 o'clock چې دی دا یو سپیسیفک پوینټ آف ټایم دی، یو مخصوص پوینټ آف ټایم دی. نو د دې وجې نه د دې سره موږ ایټ یوز کوو. د دې سره چې دی ان نشي یوز کولی. ولې؟ ځکه چې د دې سره دا ایټ چې دی د سپیسیفک پوینټ آف ټایم د کوالټي په وجه باندې یوز کیږي. دویم اگزامپل she came at 7 in the morning. یو جینۍ دا هغه سحر په 7 بجې چې دی هغه راغلی ده. څوک چې دی د چا نه تپوس وکړي چې هغه جینۍ کله راغلی ده، نو هغه ورته جواب کې څه وایي؟ she came at 7 in the morning. هغه په سحر کې په 9 بجې راغلی ده. نو په دې کې بیا یو سپیسیفک پوینټ آف ټایم راغی، د هغې سره چې دی ایټ یوز شو. امید لرم د ایټ اولنی یوز چې دی هغه به کلیر شوی. وس دویم یوز چې دی with small places. ان چې دی موږ د پلیسز سره یوز کوو، خو کنفیوژن پیدا کیږي چې ایټ هم د ځایونو سره یوز کیږي، ان هم د ځایونو سره یوز کیږي. نو په دې دواړو کې ډیفرنس څه دی؟ ان کم ځای کې یوز کیدی شي او ایټ کم ځای کې یوز کیدی شي. نو د اگزامپلونه به تاسو ته دا بالکل کلیر شي چې ان چې دی دا د یو غټ ځای سره یوز کیږي as compared to ایټ. ایټ چې دی دا د یو ورکوټي ځای سره په سینټنس کې چې موږ د یو ورکوټي ځای خبره کوو د هغې سره به ایټ یوز کوو، چې کله د غټ ځای خبره کوو د هغې سره به ان یوز کوو. څنګه؟ داسې I live at خوازخیله in سوات. په دې سینټنس کې دوه ځایونو ذکر شوی دی. نمبر فرسٹ از خوازخیله and نمبر سیکنڈ از سوات. So سوات is a larger place, a bigger place as compared to خوازخیله. سوات چې دی دا یو غټ ځای دی که په کمپیریزن کې د خوازخیلې سره موږ دا واخلو. نو ما تاسو ته ووایي چې د غټ ځای سره به ان یوز کیږي، د ورکوټي سره به ایټ یوز کیږي. I live at خوازخیله. خوازخیله ورکوټی ځای، ایټ in سوات. سوات غټ ځای،
in. دغه شانته دویم سنټنس I live at سوات in پاکستان. اوس به تاسو وایئ چې دلته خو د سوات سره ان راغی او دغلته سره اټ راغی، نو د دې څه مطلب؟ د دا مطلب چې په دې سره په کمپیریزن کې پاکستان یو غټ ځای دی، پاکستان ملک دی، نو ځکه د سوات سره it used شو چې as compared to پاکستان سوات is a smaller city. سوات چې دی ورکوټ ځای دی، د دې د وجې نه it used شو، پاکستان غټ دی، د دې سره in used شو. دریم یوز he was standing at bus stop. بس سټاپ چې دی هر چا د پته دی چې یو ورکوټ ځای، د دې د وجې نه چې دی د بس سټاپ سره هغه چې دی it used شو. اوس چې دی کم دریم یوز چې دی هغه هم تاسو ته کلیر ښکاري with night and noon. کله چې موږ د شپې خبره کوو یا د ماسپښین خبره کوو، نو په دې ټایم کې چې دی د دې ټایمونو ذکر چې کیږي د دې سره به هم it یوز کیږي. څنګه به یوز کیږي؟ I was at home at noon. فار ایگزامپل یو کس چې دی یو مرګری د بل مرګري نه تپوس وکړي چې I was searching for you and you were not available at noon. Where were you؟ ته ماسپښین کم ځای وې؟ ما چې دی ستا تپوس کوو ستا پسې ګرځېدم، هغه ورته وایي I was at home at noon. زه خو کور کې وم. at noon ماسپښین، نو د ماسپښین ذکر راغی د هغې سره هم it یوز شو. دغه رنګې د نایټ ذکر چې راشي we study at night. یو سټوډنټ دی هغه چې دی د بل سټوډنټ نه تپوس وکړي what do you do at night؟ at night. what do you do at night؟ ته د شپې څه کوې یا تاسو د شپې څه کوئ؟ نو هغه څه وایي we study at night. موږ سټډي کوو at night. د نایټ سره it راغی، نو د نایټ او د نون سره به هم it یوز کیږي. دغه رنګې د یو فیسټیول یا د یو ایونټ سره، یو فیسټیول دی یا یو ایونټ دی، داسې یو سکار کیږي یا څه پارټي ده، نو د هغې سره به هم it یوز کیږي. څنګه we had come at birthday. یو کس چې دی هغه فار ایگزامپل زه چې دی د یو ځای یم بل ځای ته تللی یم، فار ایگزامپل د ټیټابټ نه چې دی یا د خوازخیلې نه چې دی زه منګورې ته تللی یم، او منګوره کې ما نه یو ملګری ملاقات وکړي، ملګری رانه تپوس وکړي چې ته څه ته راغلی، زه یا تاسو څه ته راغلي، زه به ورته څه وایم we had come at birthday. مونږ چې دی یو برث ډے پارټي وه، فیسټیول دی یا څه پروګرام دی، هغې له راغلیو، نو د دې پروګرام فیسټیول یا د ایونټ سره به هم it یوز کیږي. اوس چې دی آن پاتې دی، نو آن چې دی هغه یو سمپل دوه یوزز دي، امید لرم چې ډېر په اسانه به انشاءالله تاسو پوه شئ. یو دا دی چې آن سمثینګ، آن په هغه صورتحال کې راځي کله چې یو سیز په بل سیز له پاسه باندې پروت وي، نو هغې ته چې دی آن د هغې دپاره یوز کیږي. څنګه د بک از آن د ټیبل. بک چې دی هغه په میز له پاسه، کتاب په میز له پاسه پروت دی، نو دا کتاب چې دی دا په دې میز له پاسه دی، نو آن راغی، نو دا چې دی کله یو سیز د بل سیز له پاسه وي، نو د هغه صورتحال کې به آن یوز کیږي. دویم چې دی with day and date. د یو مخصوص ورځې خبره من کو یا د یو مخصوص تاریخ من خبره کو، نو د هغې سره به هم آن یوز کیږي. هغه به څنګه یوز کیږي؟ تاسو لیدی شئ they will come on Sunday. For example, if someone asks me about the coming of a person، یو کس چې دی هغه زمانه د بل کس د راتلو په باره کې تپوس وکړي چې ستا کزن به د کراچۍ نه کله راځي، نو زه به ورته څه وایم he will come on Sunday یا his family will come on Sunday. نو په دې کې د یو مخصوص ورځې ذکر راغی، د ډے ذکر راغی، د اتوار، نو دغې ورځې سره آن یوز شو. دغه رنګې یو کس چې دی هغه زمانه تپوس وکړي چې یا یو بل کس دی هغه به کله راځي، نو زه ورته د تاریخ ذکر وکم he will come on 12 December. هغه چې دی یا he will come on 15 of the June. هغه چې دی he will come on 15 June. هغه به په 15 جون راځي، نو د تاریخ او د ورځې سره د آن یوز چې دی هغه وشو. دغه آن چې دی د دې یو سیز په بل سیز له پاسه دی یا چې دی د ډے او ډیټ سره یوز راځي.
امید لرم تاسو ته چې د اټ او د آن کم یوز چې دی هغه به کلیر شوی وي. موږ چې د پریپوزیشنز ډسکس کړو، کم چې کامن پریپوزیشنز دي د هغې یوز هم ډسکس شو. که تاسو څه تپوس وي یا تاسو څه سجیسشن وي نو هغه چې د واتس اپ گروپ کې یا فیسبوک گروپ کې کولی شئ. موږ به انشاءالله پوره کوشش کوو چې تاسو د تپوسونو چې دی هغه جواب درکړو، صحیح جواب درکړی شو. تاسو چې دی زموږ سره اوسئ، انشاءالله موږ به پر روانو لیکچرو کې ډیسیژن اخلو چې مخکې چې دی څه ډسکس کول دي. ګرامر پارت چې دی هغه به انشاءالله جاری، هغه به هم ډسکس کیږي او نور به هم تاسو ته چې دی موږ نوي سبجیکټس یا نوي کم فیلډس چې دی هغه به موږ تاسو سره ډسکس کوو. تاسو زموږ سره اوسئ. تھینک یو ویری مچ.